په خوا زمانه کې یو بادشاه ته یو بیماری داسې ولګېده چې د کټ نه حرکت نشو کولی او بیماری ډیره شوه د دنیا حکیمان او طبیبان را جمع کړه چا چې زما د بیماری علاج پیدا کړ مقابله کې به نیمه بادشاهي ورکومه توجه شته وګوره حکایات سعدي د دنیا طبیبان لاله خو د بیماری پته اون لګېده یو طبیب راغی حضرت زما استاد دی راولمې او هغه کې دي چې ستا علاج وکړي وایي خو ډېره ضعیفه دی د سورلۍ انتظام ورله وکړه شیخ سعدي بابا لیکي استاد له سورلي وکړ ډېر په دغې راوسته او دا استاد دغه ته کېناسته د بادشاہ ته کېناسته پوه شو چې دې مړ کېږي او علاج یې نشته توجه شته د ما د الفاظو ته او چې د بادشاہ په مرګ راشي ناشنا کلمات ویم دې جمعه کې محترم ورته حضرت علاج مستا د بیماری پیدا ک هغه وی الا وای دبو وای ټیم پکې ځای نه کې حضرت او به نه کړی شوی زه ورته تیار يم چې څه پکاري حضرت یو ماشوم به پیدا کې چې نوې نوې بلوغت بالغ هم یو بلوغت ته نږدې د 8 سال یا د 10 سال نوجوان ماشوم پکار دی او هغه بستا په مخ کې ذبح حکومه او هغه پلیټ وینه بتا باندې سکم نو کار بټی کی بادشاہ حیران شي داسې بسو کې چې مال بخپل بچی راکی او زه به الالون توجه شته د ما د افراد ته دنیا ورکوي نشم ورکول بچی الالون دا ډیر بچا اعلان کو وزیرانو سوکتیا ټول وزیران تر نه حضرت خپل بچی څنګه الال کو بچا اعلان کو چلو د مال او اشرفه بوجه ډک کړ وګرځوي په دې رعایا باندې کور ورته د اشرفو د دینارونو نه ډک خو بچی را پیدا کې رعایا وګرځي د اسونو باندې اشرفه او دینارونه واچول ګرځیدل ځنګل کې یو کور چې د غریبه او د رزق نه بدحالو پکور کې یو بچی ګرځیدل چې تازه تازه نوجوانه ته نږدې دی او کته یو نوجوان راغی دړې په اوګه اچولې وي درس چې دړې اوګر دی خو دا نوجوان د 8 9 10 سال ښکار کیږي حضرت مور پلاری سیټ تکړه کور کې ورته دینارونه او اشرفه لسته 12 شل بوجه ورور وړي د سرو بوجه چې د منځ ورته د غولي ډک د دینارونه وای وای خدمت وای توجه شته الفاظ ته دلته تمال کېده زه ایمان خرڅولو ته تیار یم دام ته وای ایمان خرڅولو ته زه تیار یم الفاظ به بد لګيږي خو مخ کې نظم چې دینارونه څه خدمت ته ستاده بچي پکار دي بوزي بچي مونږ په غربت ته مړ کېږو مونږ سره د خپل رزق نشته د مستقبل تباده وې دراشه دستخطو کالاله علالوي او کسکوي بچي در بخلې او دالګه ژوندۍ د چې پراحت تیر کو دا وزیران حیران دي چې مور پلار او بچي حواله کول او علالیدو ته حواله کول توجه شته ما دي الفاظ ته مخکې سخت الفاظ وایم مقصد راغی دستخط وکړه چې بچي او د بچي خون می در تبخله دي قاضی راوسته حضرت بچی علالو خو قتل جایز کا د بادشاہ د جن دغه پکې سوال لې پکې قاضی پیسې او دینارونه واغسته د یو 10 سال نوجوان قتل د بادشاہ د جن د لپاره جایز ثابت کړ وی جایز دي توجه شته ما دي الفاظ ته پیسې را کړه ما قلم هم خرڅيږي زما وردیم خرڅيږي زما افسریم خرڅيږي مخکې ورپسې نه دم الفاظ مې سختيږي بیا اوس منبر د بیان ټینګيږي قلم خرڅ شو قاضي خرڅ شو فیصله وکړه چې بچی د علال شي بچای سم نو پکټ کې بچی راوسته لاس او خپې ولا شاته اوتړل او بچی چغې نه وي توجه شته الفاظ ته خو بس صرف اوخ کې تر نه ویږي جاړي نو د جړه आवाज هم ناراضي صرف د بچی په مخ باندې اوخ کې ویږي ماشومان خو چغې وي ته علالې دول راوله ساروي علالې دول راوله چغې نه وي د ماشوم ته دا وزیران حیران دي ماشوم صرف پسترګو کې اوخ کې دي او رڼې رڼې اوخ کې د 8 سال یا د 10 سال نوجوان ماشوم په مخ باندې ویږي خو چغې او آه د زړه نه نوزي بچي مراسم لو خو چې کله علالو نو د بچي سر اسمان تک او یو څو کلمات اویل بادشاوی چې د بچی کلمات اویل او سر اسمان ته اوچت کو زما په دې وجود کې کرنٹ پیدا شو یا خو زما وجود حرکت نشو کوله تبا زندگی بر عای پکټ کې اړولم راړولم متیازونه به بوزم لاسونو می حرکت نشو کوله اج زما خپو حرکت نشو کوله زما جسم او بدن حرکت نشو کوله خلکو بل لاسونو اوچتول خپې به را لخته کوله برکوله متیازونه به بوتلما نوړې به خله کې راکوله एकदम زما په جسم کې کرنٹ پیدا شو بجلی پیدا شو حرکت پیدا
شو دا کټ نه مې راټوپ کړه او مې دانګل بچی مې راټینګ کړ سینه مې ترې چاپېره کړه او مې سپړده رانږدې مې کړ بچي م جړل ما هم جړل حیران شوم ما وی ربه داسې زندګي وه لاسونه مې که حرکت نه شو کولی یا داسې وخت پیدا شو د کټ نه مې راټوپ کړه بچی مې سینې پسې نږدې کړی دی دا بچی ولې جاړي ما وی بچی ولې دې جړل اسمان ته دې ولې وکتل د بچی د خولې نه کلمات راووتل بادشاه قسم دی ما اسمان ته ځکه وکتل ما وی په تمامه زندګۍ کې په تمامه دنیا کې چې انسان بېوسه شي بېدسه شي نو د مور پلار جولې ته راشي چې مور مې کافي ده زما د مور دا غېږه زما دپاره د تمامې دنیا نه کافي ده مور پلار د پیسو دپاره خرڅ کړم سړی چې تنګ شي حاکم وخت له راشي نن بادشاه د خپل مرګ دپاره حلالېدو دپاره سملولم اسمان ته مې خوله کړه ما وی ربه د مور دروازه را باندې بنده شوه د تمامې دنیا دروازه را باندې بنده شوه د قاضي قلم په پیسو باندې خرڅ شو نن وزیران خپل بچي حلالېدو ته تکړه نه دي ما فقیر راوغورځولم خدایه ستا دروازه م راته بنده ده خدایه تا م راته دروازه بنده کړه یو اواز راغی ما ته وی ای بنده تمامې دروازې که بندې شوې واحد یوه دروازه ده هغه زما د رب دروازه ده چې تمامې دروازې در باندې بندې شي الله ته دې یوه اوښکه په ځمکه باندې ټپک ووایي ټپک په باندې ځي الله وایي دروازې په اول کلاوم بنده زما دروازې کولو دي بادشاه چې د کم مرګ نه دغه دی وایي قسم د کرن پیدا شو دا بچي وایه څه دې پکار دي قسم د کم طبیب چې راټینګ کړو په مقابله کې هغه زوی بادشاه که او بادشاهۍ نه کوز شه محترم دا ولې په یو اوښکه الله ته وکتل او اسمان ته یې خوله کړه چې خدایه تمامې دروازې را باندې توجه غواړم خدایه تمامې دروازې را باندې بندې شوې نو ستا دروازه م بنده